الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال سبحانه وتعالى الرحمن على العرش استوى فاستحمد دلنا درود بنبي كريم صلى الله عليه وسلم عندي محترم ومعزز مسلمانانو زنگا درسونا دا اللہ پو نمونو باندی اغمنگا شروع کردی وا او نن درس دا پا الرحمن الرحیم کی دا دا اسماء اللہ الحسنان دی دا دو نامی الرحمن و الرحیم دا دو نهغا نامی دی چی قرآن کریم کی دا حقی ذکر پا دیر زینو کرا غلی دی رنبانے دا حقی اندا دی چی سورة توہا کہ اللہ فرمائی الرحمن علی العرش استوا رحمان ذات اغی استوا کرل پا عرش باندی زنگ دل دی کی مقصد حقا دا دی چی دا رب العالمین پا نامو کی پاسماء الحسنا کی دهغی ذکر او شرح کول دویم دا لفظ در رحمان چی دی پسوت الفرقان کی اللہ فرمائی ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل دین رست جکم آیاتون رازی زن شاہد او جکم دیغا مقصد جکم دیغا دای چی پا دغا صورت کی دغا کلمہ او دغا نم چی اللہ زاند پارے خود اغا ذکر شوئے دی بلزی کے سوت مریم کے اللہ فرمائی انیا خاف ان یمسک عذاب من الرحمن او دا سی دیر زینو کی سورت نبا کے اللہ فرمائی رب السماوات والارض وما بینهم الرحمن او سورت الرحمن بلزی کی الرحمن علم القرآن اس یاد ساتھی رونو دا رب العالمین دا پار دا دونا می باسم اللہ الحسنا کی الرحمن و الرحیم غالب دا الرحیم چی دی دا دا الرحمن نرست رازی غالب اسم دا رحیم چی دی دا یو الرحمن دی بل الرحیم دی نو دل دی چی کم ذکر شوی دی چی الرحمن و الرحیم اس دل دی کی منگ داوائی چی الرحیم چی دی الرحیم دا کل کل مقید وی سنگ مقید وی دل دی کی اللہ فرمائی وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا دا پا چا باندے رحم کون کے دے پا رب العالمین باندے رب العالمین پا چا باندے رحم کون کے دے مومنانو باندے نو یاد ساتھی رونو چکل مقید شون دا رحمت پا چا باندے دے مومنانو باندے مومنانو سوکتی دا اللہ حقا بندگان چی دا اللہ حکم منون کے دے نو دے و جنا بے یاد ساتھی چی دغا الرحمن او دغا الرحیم دا چی منکل ذکر کو نو پا ہر آیات سر پا خپل ذکر داغی خپل مانا رازی دل دی چی منگوی چی وکان بالمؤمنین رحیم دا مقید دی چی رب العالمین پا چا باندی محرمان دی رحیم دی چا باندی مؤمنان باندی او کل کل دا مقرون وی یو پی وسوی دا بس دا رحمان سر دا داغیر سر جکن دی پی وسوی لکن سورت پاتحہ کے اللہ فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم دا رحمن دا ذکر دا رحیم سر وزیر آلے دیتا ما قرن ویلے کی گی چی دوالے وزیر ذکر شوی اور دا سی پنور آیاتون کم راغلی دی قرآن کریم کے اللہ فرمائی العزیز الرحیم الغفور الرحیم
البر الرحیم والتواب الرحیم دا ټول ذکر کی. اول کہ العزیز الرحیم اللہ غالب ذات تی او رحم کون کی والا دے رحم والا ذات تی بخل والا ذات تی او رحم والا ذات تی احسان نیکی والا ذات تی او رحم کون کی دے اللہ دیر توبہ قبل اون کی دے او رحیم ذات تی نو دیو جنا کل کل ددن نور اسماء مقدم وی مخی وی مقرون وی لکه بار بار دا خبر کوم مقرون سمانه دل کی چې ذکر شي چې العزیز الرحیم مخکم اسم د الله رااله ورستم رااله نو دا رحیم چې دی دا د مخکنی پور په وسراله او دغه شان الغفور الرحیم دلته الرحیم چې رااله چې ډیر رب العالمین رحم کوونکی دی داغه نمخ کی چې غفور ذکر شو اسم د الله ذکر شو ناغه بس دا رحیم چې کوم دغه ذکر شو او دغه شان دا دوړه نامی چې دی چې الرحمن او الرحیم دی د دې ډیر اوچت شان دی او دا دوړه هغه نامی دی هغه اسماء او صفه هغه اسماء دی چې د قران کریم د سورت فاتحه ابتتاح په دې باندې شوې ده. د دې وجنا دا یاد ساتئ د ټول قران کریم چې کوم سورتونه ذکر شوي دي بیا په هغې باندې په بسم الله کې دا دواړه ذکر شوي چې الرحمن الرحیم. لهذا موږ دا وایو چې رحمان ذاتې رحیم ذاتې خپل فضل او رحم را باندې وکړي موږ باندې مهربانه شي رب العالمین دې زموږ استاسو دا درسونه الله دپاره وګرځئ. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.